बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़मानो हमदान सईद दे और मां इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग करे दे और इंजीनियरिंग न बाद में उस मास्टर हम चिदन कंप्लीट की दो वाला दे ज़बतास्ता इंशाल्लाह पदी कोर्स की द सेकंड ईयर फिज़िक्स थे और पदी के बतास्ता चैप्टर नंबर 18 19 कोमा नन चिदन बा चैप्टर नंबर 18 स्टार्ट को डॉन ऑफ मॉडर्न फिज़िक्स डी चैप्टर दी चैप्टर की चिकम लाज दी और चिकम थ्योरीज दी आगा डेर ज़्यादा इम्पोर्टेंट थी द एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू सरा आगा बा डिस्कस को और कोशिश पर जुम गदा विची कम टॉपिक्स डेर ज़्यादा इम्पोर्टेंट थी आगा बकौज़ का एग्ज़ाम की उस डेर ज़्यादा टाइम कम दे रुमारे चले रुमाने चैप्टर स्टार्ट को क्लासिकल फिज़िक्स और मॉडर्न फिज़िक्स की रुमाने डिफरेंस डिस्कस को है ना ये डिफरेंस शेरे क्लासिकल फिज़िक्स बेसिकली चिदे पागी के मुंगा डीलिंग को हैवी ऑब्जेक्ट सरा और दागी चे कम वेलासिटी भी अगर डेरा ज़्यादा कम अभी स्मॉल वेलासिटी सरा मुंगा डील को सपोज था सर ये कार चिदे ये कार अगर ट्रैवल कई और दागी यो खास वेलासिटी अगर वेलासिटी चिदे अगर वेलासिटी सपोज अगर दा 120 किलोमीटर पर हावर न दा वेलासिटी चिदे दा ऑब्जेक्ट चिदे दा ऑब्जेक्ट दा हैवी ऑब्जेक्ट है और ददी चे कम दा वेलासिटी में डेरा कम दा कम संग कम दा ची पर मॉडर्न फिज़िक्स की बुंगा डेर हाई वेलासिटी सर डीलिंग को मॉडर्न फिज़िक्स तराजू मॉडर्न फिज़िक्स की मुंगा स्मॉल ऑब्जेक्ट्स सर डीलिंग को और गबा चिदा बता सर अगा चिकम स्मॉल ऑब्जेक्ट भी अगबा मूवमेंट कई डेर हाई वेलासिटी सर अगा हाई वेलासिटी चिदे अगा सकी देशी आता सर स्पीड ऑफ लाइट हम की देशी या कंपेरेबल टू स्पीड ऑफ लाइट हम की देशी मॉडर्न फिज़िक्स कल चिदे ददी दा लॉज और दा थ्योरीज चिदे दा इन्वेंट शिव दा पर 19th सेंचुरी पर आखिर की चिदे ददी दा लॉज चिदे डिस्कवर शिव 19th सेंचुरी पर आखिर की और द 20th सेंचुरी पर स्टार्ट की ददी नमक के चिकम लॉज डिस्कस शिव दी द न्यूटन लॉज ददी ना अलावा चिदे मैक्सवेल्स थ्योरीज लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स दा टूल लॉज चिदे दा चिदे दा टूल पर क्लासिकल फिज़िक्स के राजी पर मॉडर्न फिज़िक्स के हम दगा लाज मुंगा इस्तेमाल हो दी के बलक चेंजेस भी हैं मॉडिफाई करी दे दा लाज चिदे दा लाज ही मॉडिफाई करी दे नो बेसिक्स चिकम थ्योरीज पदी की दी अगा तसरा थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी और क्वांटम थ्योरी दा बचे दा हम का डिस्कस को पर नेक्स्ट लेक्चर की बेसिक्स के चिदे मने होता उसका डिफरेंस पता हो लगी दा उस चिदे उस रेफरेंस फ्रेम खबर रखो द रेफरेंस फ्रेम अगर सशे दे अगर सर कोऑर्डिनेट सिस्टम भी चिदागी पर जरिए चिदे मुगा मेजरमेंट्स अखलो दियोसिस लोकेशन बेसिक कार जोंगा से भी अगर लोकेशन मालूम होली पर स्पेस की स्पेस था उसका पता था कि थ्री डायमेंशनल भी ठीक शो और बल खबर अदा ची कोऑर्डिनेट सिस्टम चाहिए कोऑर्डिनेट सिस्टम का खबर होकर चाहिए कोऑर्डिनेट सिस्टम भी और अगी हिसाब सर चाहिए मुंगा मेजरमेंट्स अखलो कोऑर्डिनेट सिस्टम चिमुंगा कला हम दी उसी लोकेशन या पोजीशन मालूम हो नमुंगा कोऑर्डिनेट सिस्टम दगी दपारा डिफाइन को तो कोऑर्डिनेट सिस्टम की चिदे तासर दगी डिस्टेंस पर एक्स एक्सिस की बेस डिस्टेंस भी वाई एक्सिस जेड एक्सिस हिसाब सर बे दगी हाइट और बला खबर अदा चित दी उसी पोजीशन मालूम है लोकेशन मालूम है न तबे खास इंस्टेंट ऑफ टाइम मानती मालूम है नो टाइम चिदे नो टाइम बम मुंगा दी की डील को दी के तासो गोरे पदी नेक्स्ट पेज बांधते नमुक सर अदा दे माँ ये कोऑर्डिनेट सिस्टम जो करे दे ठीक है
چې په دې کې چې په دې کې دا دی یو کس چې دی هغه ولاړ دی، هغه چې هغه څه هایټ دی، هغه چې په ایکس اکسس کې څه ډسټنس کور کړی ده، ټیک شو، او څه خاص ټایم سره چې د ټایم سره هغه ډسټنس چې دی هغه کور کړی ده، ټیک شو. نو مونږه بیسیکلی د آبجیکټ پوزیشن معلومولو دپاره په یو خاص انسټنټ آف ټایم باندې مونږه د یو څیز لوکیشن معلومولی شو، لوکیشن یا پوزیشن معلومولی شو. مونږ سره د ریفرنس فریم چې دی دوه ټایپس وي، یو ته انرشیل ریفرنس فریم ویل کېږي او بل ته نان انرشیل ریفرنس فریم ویل کېږي. انرشیل ریفرنس فریم چې دی هغه ریفرنس فریم وي چې په هغې کې مونږه اکسلریشن نشو ابزرو کولی. اکسلریشن مونږه نشو ابزرو کولی چې کله هم په یو آبجیکټ باندې څه ایکسټرنل فورس نه وي. اوس یو آبجیکټ دی هغه په ځمکه باندې پروت دی، نو هغه به په ریسټ پوزیشن کې وي تر هغه پورې چې په هغې باندې څه انبیلنس فورس نه دی اپلای شوی. نو د هغې اګزامپل دا دی چې اوس یو کتاب په ځمکه باندې پروت دی یا څه بل څه آبجیکټ یا کرسی پرته ده په ځمکه باندې، نو دا ځمکه چې دی دا ځمکه د دې دغه دپاره د دې بک دپاره یا د دې کرسی دپاره څه شو، هغه د دې دپاره انرشیل ریفرنس فریم شو. او بل چې دی بل داسې هم کیدی شي دا ځمکه نه دا ځمکه چې دی د دې کرسی دپاره او د دې بک دپاره ریفرنس فریم انرشیل ریفرنس فریم شو. دا خبره چې دا خبره یاد ساتئ. بل چې دی بل یو آبجیکټ دی هغه په یو ګاډي کې دننه پروت دی، د ګاډي په سیټ باندې یو آبجیکټ دی، سپوز کتاب واخله، کتاب اوس د ګاډي په سیټ باندې پروت دی. هغه ګاډی چې دی ګاډی یونیفارم ویلاسټي سره موومنټ کوي، نو چې کله هم د یونیفارم ویلاسټي خبر راشي نو هلته هم چې دی نو هلته هم اکسلریشن چې دی اکسلریشن زیرو وي. نو په دې ټایم چې دی په دې ټایم موږ سره چې دا کوم ګاډی دی دا ګاډی دا موږ سره انرشیل ریفرنس فریم دی. د دې کتاب ته که موږ ګورو دا کتاب چې دی دا کتاب په ریسټ پوزیشن کې پروت دی. ښه، او چې کله چې دی کله تا سره په یو آبجیکټ چې دی په ریسټ پوزیشن کې او په هغې باندې څه فورس انبیلنس فورس نی اپلای شوی نو هغه به په هغه ریسټ پوزیشن کې دا موږ سره نیوټن فرسټ لا ده. نو نیوټن فرسټ لا چې دی دلته ویلیډ کېږي. نو انرشیل ریفرنس فریم دپاره فرسټ لا ویلیډ ده. دویم دی کې دی نان انرشیل ریفرنس فریم. نان انرشیل ریفرنس فریم هغه فریم ته ویل کېږي، فریم آف ریفرنس ته ویل کېږي چې هغه موومنټ کوي یو خاص اکسلریشن سره. فریم آف ریفرنس چې دی تا سره یو خاص اکسلریشن سره موومنټ کوي نو هغې ته نان انرشیل ریفرنس فریم ویل کېږي. او چې کله هم چې دی نو تا سره یو څیز خاص اکسلریشن سره موومنټ کوي نو هلته به اکسلریشن چې دی هلته چې دی فرسټ لا بیا نه ویلیډ کېږي. فرسټ لا نه ویلیډ کېږي. د هغې اګزامپل دا کیدی شي چې اوس تا سره یو کار دی هغه سډنلی چې دی سډنلی ودرېده، اچانک چې دی یو ګاډی چې دی هغه ودرېده، نو په هغې کې دننه چې کوم آبجیکټ پروت دی هغه په سیټ باندې چې مونږ تیر اګزامپل کې خبره وکړه هغه بک چې دی بک په سیټ باندې پروت دی، نو هغه بک چې دی هغه په ریسټ پوزیشن کې پاتې نه شي، هغه بک چې دی بک موومنټ وکړو. د څه د وجې موومنټ وکړو؟ هغه د سډن نیګیټیو اکسلریشن د وجې موومنټ وکړو. نو په دواړو کې دا ډفرنس شو، په نان انرشیل او انرشیل کې دا ډفرنس شو چې په یو ریفرنس فریم چې دی هغه تا سره خاص اکسلریشن سره موومنټ کوي چې هغې ته نان انرشیل ویل کېږي، او بل چې دی تا سره زیرو اکسلریشن سره موومنټ کوي یا نو اکسلریشن سره اکسلریشن پکې نشو ابزرو کولی نو هغه تا سره انرشیل ریفرنس فریم وي. نو که د چا څه کوېسچن یې دې ټاپک سره ریلیټډ نو هغه بالکل په کمنټس کې ما نه تپوس کولی شئ، او نیکسټ کلاس کې به موږ انشاءالله تیوري آف ریلیټیویټي ډسکس کوو انشاءالله. ټیک ده، که د چا څه کوېسچن یې نو هغه کولی شئ.